دا یو ورور سوال کړی دی، وی په موبایل باندې دم د نکاح په باره کې سوال دی. په سوین سوال شو نکاح باره کې څلورم، چې په موبایل باندې یا د موبایل په ویډیو باندې نکاح تړل جایز دی او کنه؟ جواب د دې مسلې ګوراول خدای یاد کوي. د نکاح بعض ارکان دي، ارکان لکه لازم بدا کار په نکاح کې نو بیا کی کنه نه کی. یو بکی ایجاب و قبول، عربی کې ته ایجاب و قبول معنی سره ایجاب څه ته وایي؟ چې د زنانه ولی هغه داسې ووایي چې ما دا خپله لور یا دا خپله که لور نه راوبله رشته خو دی ولي دی دا پلانۍ ما دې پلانۍ له ورکړې ده. قبول څه ته وایي؟ هغه الفاظ چې هغه خاوني وایي یا د هغه د طرف نه چې څوک وکیلي چې او پلانۍ ما ته قبوله ده. دا رکن دی. ورسره دا شرط دی چې دا ایجاب او قبول به په یو مجلس کې په څو مجلسونو کې وي؟ په یو کې. یو مطلب څه دی؟ یعنی موږ دلته ناست یو ټول شریک، هم په دې مجلس کې به د جنۍ ولي ایجاب کوي او خاوند یا د هغه د طرف نه چې څوک ناست هغه به قبول کوي. د دې درسه د علماو په منځ کې اختلاف راغلی دی چې آیا په د موبایل ویډیو کال د یو مجلس دی که د دوه جدا مجلس دی؟ نو بعضو علماو منع کړې ده، دا نه دي روا. ولې؟ وایي دې کې احتیاط دی، وجه دا ده چې دې کې دوکم کېدی شي، کېدی شي څوک د چا آواز د چا په آواز کې خبرې کوي، کېدی شي تصویر کې کته بره وکړي. نو بعضو علماو دا فتوا ورکړې ده. بعض ویلي دي چې روا دي خو په شرط دي چې دوکه دړاکه پکې نه وي. او زموږ خپل ځان الحمدلله زړه په دې مطمئن دی چې دا روا دي، دا یو مجلس دی خو په شرط دي چې دوکه پکې نه وي. ځکه چې نن سبا دنیا ډېره ترقی کړې ده، همدکه مجلس کې ټول ناس یو طرف نه موبایل ملاو کړی، بل طرف نه موبایل ملاو کړی، ټول ناس یو بل اینی او په دې کې ګواهان وي. نو هغې کې څوک دوکه داسې نشي کولی. که چېرته پکې د دوکې یاره وه نو بیا یې مه کوه، خو که د دوکې یاره پکې نه وه نو بیا صحیح هېڅ خبره نه. بیا کېدی شي والله اعلم. خو که څوک بیا هم ګوره د شک نه خبره بالکل ویسته غواړي چې یاره څه شک پکې پاتې نه شي، نو ښه دا ده چې مخامخ ته وکړی شي. که اوس یې رسي او که اوس یې نه رسي لری دی، یو بل سره ملاوېدی نه شي. نو الحمدلله نن سبا الله رب العزت دا وسایل دومره موږ ته رانصیب کړي دي چې ډېرې خبرې اسانې شوي دي.